د فدرالي نظام غوښتلو تر شا د لنډغرو خاینانه پلان رسوا شو. استاد جلال وایي د افغانستان فدرالي کېدل د ملت نه د پاکستان او ایران غوښتنه ده. جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د تیرو شلو کلونو تجربې وښوده چې که څه هم د افغانستان نظام فدرالي نه و، خو هر هغه ولایت کې چې د شورای نظار لنډغران واکمن و، نو هغه ولایت به خپله ټاکنه او هیڅ راز ګمارنه به د دوی د تاییدۍ پرته نه کېده. اوس نو اندازه لګوئ که چیرې د افغانستان نظام فدرالي او بیا هغه لنډغران واک ته راشي، نو آیا هیواد به د تجزیې خواته لاړ نه شي؟ تازه خبر دا دی چې د کابل پوهنتون مخکینی او جلاوطنه استاد فیض الله جلال وایي چې په افغانستان کې د فدرالي نظام د رامنځته کېدو غوښتنه د پاکستان او ایران هیله ده چې د خپلو لاڅپوڅو په خوله یې مطرح کوي. نوموړي په یو ټلویزیوني مرکه کې پر دې ټکي له ټینګار سره چې پاکستان او ایران دواړه د طالبانو د حاکم رژیم په نه دوام ډاډه دي، زیاته کړه چې دغه هیوادونه د اوسني رژیم له بدلون وروسته د فدرالي نظام په چوکاټ کې د افغانستان پر یو شمېر سیمو د طالبانو خپلو نورو نفوذي ډلو د حاکمېدو هیله لري. فیض الله جلال زیاتوي چې د غیر پښتنو قومونو لوري د مقتدر مرکزي نظام د لرلو مخالفت یو بې ځایه تبلیغ دی چې ځینې ډلې او څیرې یې کوي. د استاد جلال په وینا د یو غیر پښتون په توګه افغانستان ته مقتدر مرکزي نظام غواړي، خو د عدالت ټینګار پکې لري. د سیاست حقوق د مطرح افغان استاد له مقتدر ریاستي نظام پرته د سیاسي نظامونو نورې بڼې د افغانستان د تجزیې او تباهۍ په معنا بولي، او وایي چې خلک هم د اوسني رژیم له بدلون او قانوني نظام جوړولو سره له ریاستي پرته د سیاسي نظامونو نورې بڼې نه مني. دا په داسې حال کې ده چې له څه مودې راهیسې یو شمېر پخواني سیاستوال په افغانستان کې د نظام د بڼې د بدلون غوښتنه کوي. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.